وندخل فيها بأزهر المريد الرهائش والرهائن المعلم. بانسری یلے ملګری د هر راجا هر کې د راجا یعنی مرید یا محبوب بداش مریدن کټ کې ده حریف مقابل و دشمن تو دوست کرنے کا یہ صورت بارسرے کی آواز داخو نغمہ دا اشارے کی وجہ سے حریفی آن کا زیارے معنی لا پردہائش پردہائے ماتحی نغمو دلی اشین ضمیر پردہا داخو جمع اشین ضمیر پردی دلی پردہائے ماتحی پردو زمون رشتوی وګورو قلب پردیش شلیو قلب مختلف ہم چنے زہرے و تریاقے کی دی ہم چنے زمستان مشتاقے کی شان ملیش ملی زہر و تریاق چاہیے یعنی دا زہر و تریاق تریاق دوئی اور معروف زہریہ ماران وغیرہ زہر و ختمون پاکستان تریاق زہر زہر ماندار جدا سو غلط استعمالی مدار پر زہر اور سوق دینے عبرت لی اشاروں نمیار تریاق ہم چنے دمساز مشتاقے کی شاعر بارسری مالگر دمساز دوست اور مشتاق راشد کے لیے چاہیے تھے نئے حدیث راہ پرخوں میں غلط قصہ ہے عشق مجنون میں بانسری دا قصہ دا لار پرخون کئی راہ پرخون خطرناک لار دا دہشت لار دا خطرناک دلی لار قصہ کئی قصہ ہے عشق مجنون میں غلط قصے عشق مجنون کئی مشہور عاشق عشق مجنون لار دو دہا دارے گویا ہم چنے ایک دہا اپنے ہاتھ سے در لبھائے لخلی لرمونا گویا شانتا دا مشپیرش اغیم لخلی یو سوک چلوے مخلی کی یو باری ما اصل خلی چیا پٹک ایک پوکے نو بارتا وزو بس اصل پٹک نا آواز چی روزی دا خطوری دار دے کارا خلی دا روزی دا آخوار وہ آواز حقیقت شاتی علت شاتی مونگم دا سے دخلی درو ہم یک دہا پنہا صدر لبھائی دے یو خلا پٹا دہا خلی تو وہ دہا دخلی پٹا دا خلا در لبھائی دے شنگو داغ کی لب شنگ لبھائی لب شنگی داغ کی یعنی قانون کی یک دہا نالا شدہ سویو شما ہائے ہوئی در فگن در سما یو خلق پٹا جڑیدون کی در تاسو درات تاسو تخکار دخکاری آواز تروزی اور ہائے ہوئی شور اور شور مور شور اپڑے در فگن در فردولی در سما پر افزاکی اسمان لیکن دارن ہر کے اور اپنا درس یہ فواری یہ سرے حمزہ سما لیکن بیجی ہر آسڑے چداوا نظری سوک صاحب نظری صحیح حقیقی نظر ہوتا تقسیم کہ فوال یہ سارے حمدہ صاحب چدا آواز فریاد جدے سر دابر سر دو جانا دے یہ ظاہری سر فوال پٹ سر دو جانا ایک اصل کی اصل
تاثیر دمدم اینای از دمهای اوس های هوی رو سهای اوس دمدمه یعنی آوازونه نغاره دی آواز تا دمدموی آوازونه ندیش ویلی از دمهای اوس وکو داغیر دیگه بلخ شاتا خلقی جو آواز اوس های هو رو سهای اوس شور مور روح دا أظهر هاي القوس والتنبيهات وتاهل يعني روح شكم دا قوت روحاني قوت جدا کوئی جسمانی کی مؤثر دے دام دا غلطی یعنی دا دام طرف اصل علت پڑھ دے دا مثال پیش ہے کہ انسان یہ کار کی دنیا کار کے عبادت کی آواز بازی ہر سکار سے پہنچی اور دیس کا بنیادی مؤثر پڑتے ہیں اللہ کے جلالہ کو تخلیق سر نہ تنبیہ سر یعنی نہ تخلیق سر نور خفار کی انسان سری اصل لیتے پڑتے مثال داشت پیش پیرے دے جواز کو دے بھی خرید رو موسم دا بلا سر دے آغیر اثر ہے محرمی اے ہوش جز بے ہوش نیس مرزوارا مشتری چو ہوش نیس محرم اے ہوش سوا بے ہوش نہ جز من سوا فارسی کی جز بے سوا سعادات وارث کر محرم رازدار رازدار دلے ہوش کو مراد تے یعنی آنیشت آنیش کلائی ہمیشہ اور ندی حقیقت ادراک کی تاثیر ہر شے کے اللہ ندی رازدار ندے مگر بے ہوش ہو ندے مگر بے ہوش مطلب یعنی بے ہوش دنیا ہر سر عاشق الہی بے ہوش تو دور ہے عاشق الہی سے تھوڑا سا دنیا تاریخ دنیا پیش کر گئی دنیا وہ بے ہوش ہے معاغر دیا رازدار لی حقائق رازدار محرمی ہوش جز بے ہوش نیس مرز بارہ مشتری مثال پیش زبان بارہ قبل ان کے خریدار کے قبل ان کے سوا لبوک میں رشتہ برس زبان خبر ہوگا سی وہاں سو قبل خوف پہ نہ قبل وقت قبل وقت ورس وقت وقت ادارین ہر شی قبل ان کے ہر شی رازدار صاحب نہیں گر نہ بولے نہ لے نہ سمر نہ جہارا کو نہ کر دیا نوی آواز تے بانسرے دے سمیوا نتیجہ دے بانسری وا جہان در نہ پور کولے دخوگونا دور بنا خبر نہ کڑے بانسری گنے میو کی سب بانسری دا اور دنیا کی چینی جو گنی نہ پیدا بندر تشکیل باز پہلے دی ہوئی گنی نہ درممی وغیرہ گنے میو کاسی درمو نے شے سب نو خوبانے کے مراد یا نو آواز خوبانے آواز درغم ایمان روزہ بیگا شد روزہ باسوزہ ہمراہ وغم زمون کی نغم فراق محبوب حقیقی روزہ بیگا شد رزی سائش میں بیگا کرنا چاہتا روزہ باسوزہ دا باسوزہ باسوز کا پس بار دا غلط باسوزہ دینا باسوزہ بار دا لگتی خالی کروانے سوزہ سا ورزی سرد سوزشون نا سرد سوزشون مرگر شدی یعنی ورزی تیری سوزش مسالی سوزش کا فراق محبوب حقیقی روزہ کر رفت گورو با کریس تو نما آگے تو پا کریس ورزی کلاڑی بروانشتا ورزی سائش بروانشتا گو وایا روزا باکنیس پردانشتا گو وایا روزا سوائے دا چیزا باکنیس پردانشتا تو بما چی تپاتشی اے اغزات تا چستا بشان پاک نشتا دا غیر اصل اشتانشو چی اللہ ہی ہر سنان پردانشتا ورزی زائش بھی مال زائش پردانشتا ہر کی جز ماہی سے آوش سے رشد ہر کی دیر روزی سروجس دے رشد
هر چې وي سوا د مینه نو د اوبو د هغه نه سیر شوی یعنی اوبه د عشق بحر عشق شي که نو د دې عاشق مې چې نه مړېږي نو مې مراد دی عاشق او باقي مې نه علاوه باقي چې لږې اوس کې دې وشي هر کې نو څو پورې چې بحر ته عشق ورغلی نه که مې شوی نه دی نو هغه د دې نه بیا اصل کار پکې نشي وایي هر چې وي سوا د ماهر نه سوا د عاشق هغې نه د اوبو د هغې نه سیر شو یعنې د اوبو سمندر د عشق نه مو شوي هر کې بې روزي سرور ډېره شو کس چې بې روزي دی وخت ضایع شو عشق کې انساني شته نو دا وخت ضایع شو هر کې بې روزي شته یعنې بې رزقه دی عشق کې شکیلایی روزش ډېره شو در یابت حال پختہ ہے چخاب پسخن باید کوتاه پسخن کوتاه باید رستان نشی مالی بولے حال پختہ پختہ پیشت کے ہے چخاب ہیچ کچا کچا چی ندانا کامیرا حقیقت نشی مالی بولے بس خبر مختصر پکار نوستا زیاد تفصیل کول وہی بیا ویل ہوئی گئے میں تصویر ادراک مشے کو بعد در جوشش گدائے جوش باز چرخ در گردش حسیری ہوش باز شراب مخبل جوش کے جوش اور شین ضمیر گدا سوال کرے گا جوش سب کا یعنی شراب کی جوش ہوئی کا شراب جوش ہوئی نہ جوش ہوئی دا دے جوش تو انسانی عشق اصاب ہے بعد در جوشش کو جوش گدائے جوش باز تا گدائے جوش یہ خدا بلداوان تر جو بعد چې کوم جوش وي نو انساني عشق د عاشق د عشق چې کوم جوش دی د هغې په نسبت دا هېڅ نه دی ګدا دی سوالګر دی هېڅ نه دی ناقص نو جوش د شرابو د عاشق د جوش په نسبت هېڅ نه دی ګدا یې جوش باش چرخ در گردش سیر ہوش باز عاشق راہی عاشق چې هغه دم چکر لګي او سیر کوي درجاتو کې او د دې سره هیڅ نشته نو دا مخصوص حرکت دی دا نور بارے کې دي اسمان بارے کې دي چې دا حرکت کې اسمانونو وایي د اسمانونو دا حرکت چې دی کنه د عاشق د تحرک په نسبت هېڅ نه دی وایي چرخ اسمان گردش خپل کې اسیر دی د هوش سمونګه هوش معنا اسیر دی د معنی سمونګه بعد از ما مست شد نمازو قالب از ما هست شد نمازو شراب زمون دو جر مست شوی نمون داغه دو جر این ظاهر بود اخبار کی انسان تو شراب نہ مست شو اور شراب کی مستی دا انسان تو مستی دو جر راوی قالب از ما هست شد نمازو قالب دا جسا زمون دو جر وجود تراغه نمون داغه دو جر یعنی روح د پار قالب پیدا لے نہ دا چې روح ته قالب د پاره پیدا اصل روح ته او قالب ته جوسه نو قالب جوسه د روح تابع دی او شراب جوش د عاشق د جوش تابع دی دا چې د اسمانونو د گردش دا د عاشق د گردش تابع دی بر سبای راز هر کس چیز رتیز تو میں هر مرغه کې انجیر رنیس بر سبای راز اوریدلو صحیح باندې هر کس قادر دی یعنی خبر صحیح واوري پوه شي نو به هر سړی حاضر نه وي او وګوره خوراک د هر یو مرغۍ انځر نه وي انځر د قیمتي شی راخو هر مرغۍ دا بعضې مرغۍ خوري بعضې وخوړه جوړ کړي بیا دې شي خوړی نو وایي غوړي دي نو ښه شی دی غوړي خو بعض چا وخوړه جوړ کړي بیا دې شي برداشت کړه نو دغسې د عشق همدا تو میں هر مرغه کې انجیر نیز خوراک د هر یو مرغۍ انځر نه وي بند بکسر باش آزاد ہے سر چند باشی بند سی بند مات کا اتکڑے ماتی کا شاہ آزاد باشا شاہ آزاد ہے سر دے لگا چند باشی بند سی و بند در سو پر وتقی دسپینو سرو یعنی مادی نظر آزاد کا سرو سپینو محبت نظر آزاد کا اور نظر پہ نکڑے سرو سپینو محبت کے اور جمع کے نظر پہ نکڑے سو پر ودے کے بان د مادي محبت
تعلق اور سروسپینو دنیا سره دا کړی ماته کا آزاد شاه سو پربت بندیه نسیمو زارو بند نسیمو بند مگر بریزی بہر را در پوزه چندگنجت قسمت یا پوزه واڑه بریزی دا در یختن بریزی واڑه در سمندر را به پوزه کې سمر پوزه قسمت ته پرخ دی ورسي او پوزه کې سمندر واړه او بس سمر دی یو یو هغه لوټک دي سمر زیږي بس هغه به یو خلاص به ما یو ورځ سکل کی بس هغه پوزه کې څه پاتې نو دا سس په دې سمره ګټه خو ستاسو روزي کې سړي هغه به یې از نو خاصه ګټ شي سمندر راړه په پوزه کې او اسې پیښته شي مگر بریزی بهر نو د سیب کسی خوراک مثال نه دی او غټه ډیر نو دا څه مثال دی چې په سمندر په ګوزا کېړل الګ پاتې نو راځي ګوزا یې چشمه حریصه پورته شو تاسو د قانی راشو پورته شو ګوزا د سترګو د حریصانو ډډکی راځي حریصي ګارو او ګوزا وړکېدل ورته سو پورې چې سپای قانی نشو قانی نشي نو هغه ورغزو نه لکی معروف تھا خلقوں کی جو سمندر کی سپاہی بارانی ساس کے راشن یا تو بند شیا سپاہی تو بند شیا بنا رشیا جب بند نشی کرا نہ جڑی گیا سپاہی قانیش وقت جی قانی نشو پاساس کی باندھے نور بڑھے اس سے جڑی وہی تھا سبب قانی نشو کھول دو ہر کیا جامع عشق جا کشو اور نہر سوہے وہ کلی پاکشو ہر سڑی در چې جامع د عشق نو وشله یعنی عشق کمال ته ورسه شکلې کمال ته ورسه عاشق معشوق محبت کی جامع کرے وشله یعنی جامع وشله ګره محبت نه او محبت کی نام وشله نو تمام مراد ده ہر کرا جامع د عشق شاہ کا شو مراد کا ماده وادي محبت شوی وادي اور دنیا محبت شوی او ظاهر سو غیب کلی پاک شو زید ناصر کے اصل ہے وہ شعر لوگ زیر لکھی او سے حرص و غیب و کلی کا او دا حرص اور غیب دا بالکل پاک شو بس عشق کے تمام طور سے دلی گلو نا اور حرص دا پاک شو عشق الہی مراد عشق مجازی دا بغانے مراد شاد باش عشق خود سودائے ما اے طبیبی جملہ اتحاد شاد باش تو مثلا خوشحال ہے اے عشق خود سودائے ما اے عشق خود جنون زمین یہ دیکھا خلق جنون ہوئی مدہ خود جنون دے سودا وی اے طبیبی جملہ اتحاد ما اے معالجہ کوئی معروض مقدار کوئی معروض علاج ہے بس عشق الہی جو کوئی معروض علاج اے دوائے نقط و ناموں سے با اے تو افلاطون جاہلیوں سے با اے دوائی تکبر اور ناموس سمگا خود تکبر تو ناموس یعنی عزت طلبی اور دادا بیماری دی نقط و ناموس اے تو افلاطون جاہلیوں سے با اے عشقا تو افلاطون جاہلیوں سے سمگا وہ غٹ غٹ دیوان کی شیئر افلاطون خانے زمانے باسط کمخ جس میں خاک از قبر افلاک شو کو خدا رقصاو کو چالا جسم دخوری نبی علیہ السلام مراد از عشق قبر افلاک شو عشق دوجہ نا سمانون تو رسے معراج طرف تشارہ نبی علیہ السلام سو بارہ خاکی دا وہ عشق دوجہ نا سمانون تو رسے اور کو خدا رقصاو کو چالا شو غر پکڑا راگے اور چالا شو حرکت کرا موسیٰ علیہ السلام رویت درخواست کو دا طلب غرب تجلی کو تو غور کے دا ٹنگ شل بیا وطن ہوگی دلتا راج نو اللہ غرب تجلی اکڑا مرا ٹنگ نشکو رکھ یعنی عشق اور دمرا محبت کا و خوشحالی کی پیداش ہوا اللہ تجلی دے وجہ غرب کی دمرا زیادہ خوشحالی پیداش ہوا حد درجہ زیادہ وجہ مس شو اور پا حرکت کرا رہا ہے اور ٹکڑی ٹکڑی شو نو دا محبت و عشق کو خبردار سے
کوه در اقسام دو چنانش عشق جانی طور آمد عاشقا طور مستو خر موسیٰ صاحبا عشق روح د طور شو اے عاشقا ان در طور غرد پاره روح کو گرزی اکا حیات تیرا واسطہ طور مستو گرزی دلو او خر موسیٰ صاحبا ایک ٹکڑے رہا ہوتے موسیٰ علیہ السلام یوش پڑی ہوتے برداشت کی پڑی صلی اللہ علیہ وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رضي الله عنه